ارزخت لري پزړونو کې ژوندون مو پری آباد بیننده های عزیز رادیو تلویزیون ملی افغانستان سلام و وقتتان بخیر. امید خوب و صحتمند باشین. به یک دیگر از برنامه های نشر خوش آمدید. مونږ درست د امر روغتیا وزارت کیو دا هغه ځای ده چې د افغانستان ټول روغتونونه له ده ځای څخه فرمان اخلي او کاري طرزالعمل ورته ترتیب کیږي. د ښار هندارې دې اونۍ خپرونه مو د امر روغتیا او د کابل او د افغانستان ګوټ ګوټ کې د روغتونونو کارونو ته ځانګړې کړې ده. دا چې افغانستان کې روغتونونه زموږ هیوادوال ته څه چوپړونه وړاندې کوي او څومره خدمات وړاندې کوي او زموږ ستاسې هیوادوال څومره خوشحاله دي له دغو کړنونو څخه. د دې اونۍ خپرونه مو د صحت برخې ته یا د روغتیا برخې ته ځانګړې کړې ده. په دې هیله چې تر وروستۍ شیبو پورې له موږ سره پاتې این که وزارت صحت عامه امارت اسلامی افغانستان کدام بخش ها را در شفاخانه های دولتی افغانستان جدیداً فعال نموده است و پلان های آینده این وزارت چی خواهد بود، همچنان شفاخانه های دولتی چگونه برای شهروندان خدمات صحی را ارائه می دارد، در این برنامه خواهید دید. رناوی مشین دلی دو وحدت دی پر پکرونو تنزمنی ستدی لاری موه. در افغانستان اسلامی امارت دیام روختی وزارت پتول حواد که نگدی دری زراعت سو روختی مراکز لری چه پدی که مگ ولایتی روختون لرو پاگه که ابتدایا پا اطراف که روختی مراکز لرو همده سی مگ سالسی و تخصصی روختون پا کابل که لرو د په عموم کې په درې برخو باندې ویشل شوي دي چې یو لومړني روغتي خدمات دي، دویمي دي او سالسي یا دریمي دي. په دې کې بي پي ایچ ایس، ای پي ایچ ایس او ترشري هیلت سرویسز دي. موږ په هیواد کې نږدې د نوي په شاوخوا کې د ولسوالۍ روغتونونه لرو چې هغه د ډي ایچ هاسپیټلز دي. همداسې موږ کمپریهنسیو هیلت سینټر چې سي سي دي هغه هم په تقریبا د 440 په شاوخوا کې په ټول هیواد کې لرو. په کابل کې موږ درویش شاوخوا تخصصی و سالسی روختونونه لرو چې په بیلابیلو برخو کې خدمات وړاندې کوي. ادامه برنامه را با همکارمان عمران بهادر دنبال کنید که از شفاخانه های شهر کابل گزارشات د رحیمی صاحب خبرو په دوام سره موږ نن جمهوریت روختون ته راغلي او دلته به د دوی د کړنو، خدماتو او کارکردګۍ څخه تاسو ته بشپړ معلومات درکوو. له موږ سره اوسئ او خپرونه مه هېروئ. جمهوریت روختون څونه سي د سیاتي عامه په چوکاټ کې د امارت اسلامي د غټو روختونو څخه یو روختون دی او تقریبا دلته لس ډیپارټمنټونه فعال دي. سپغه کې داخلي عمومي ده، نیپرولوژي ده، یورولوژي ده، جراحي عمومي ده، ګوشګلو دی او تر ټولو مهمه دا ده سي انکولوژي ده. دغه او هیموډایلیسیس شعبه او د عاجل دغه سي دي دلته فعال دي. دغه د جمهوریت عاجله شعبه ده چې په دې عاجله شعبه کې موږ د داخله عمومي، جراحي عمومي او جراحي اعصاب او این ټي او یورولوژي څنګه لرو چې مردانه او زنانه هم ټول جدا دي، چې همچنان موږ نور ټول سي خدمات چې په دوه پورې اړه لري لکه ایمرجنسي فارمسي ده چې دلته تقریبا ټول ایمرجنسي دواګانې مریضانو ته په وړیا ډول باندې ورکول کیږي، کومې چې ضرورتي او دم ایمرجنسي تریلی ده چې کوم مریضان چې عاجل بخښ ته راځي په عاجل ډول باندې دغه کوم شی چې ضرورت دي هغه ورته تطبیق کیږي. موږ باندې فشار په نور لابراتوارو کې ډیر زیات و نو بیا موږ دغه لازمه وګڼله چې د ایمرجنسي لپاره موږ یو جدا لابراتوار جوړ کړو چې اوس هم تقریبا یوه هفته کېږي چې موږ په دغه لابراتوار کمپلیټ کړی دی. نو اوس هم لږ لږ کارونه پاتې دي کمتون، نو انشاءالله په راتلونکې هفته کې دغه افتتاح کېږي. دې لابراتوار توپیر به له نورو لابراتوارونو څخه څه وي؟ د دغه لابراتوار د جوړولو دوه اهداف دي چې یو هدف یې دغه دی چې دلته کله ایمرجنسي مریضان راځي نو هغه په بیډ باندې وي، نو موږ
عاجله دغه سمپلګيري کوو او راوړي کومي معاینات ضرورت یا غندل تور تنظیمي بدون دونه چې مریض باندې وخت تیر شي او مریض آزردن شي بل ځای ته انتقال نشي او دلته به ټول ټیسټونه ورته کیږي او بل د بل هدف دغه دی چې زموږ په نورو لابراتوارو باندې چې هغه د او پی ډي لابراتوار دی د آی پی ډي لابراتوار دی په خو باندې بلوټ کوي یعنی د وخت د ځای مخنیوي او د وخت د ځای مخنیوي کیږي او بعض ماشينري چې موږ دلته راوړي دا چې هغه اکثریت معاینات به ان شاء الله دلته کیږي د زموږ د ډیجیټل ایکسرې برخه ده چې په دې کې سی آر او ډی آر ایکسرې ګانې هم کیږي دا هم زموږ د ایمیجنګ څنګه ده یا د تصویر څنګه ده چې په دې کې یو کلوروسکوپ موږ لرو چې دغه کلوروسکوپ نوې د ډبلیو ایچ او لخوا موږ ته لګول شوی دی چې انشاءالله آهسته آهسته دا به افتتاح شي نو د موږ لپاره ډیره اړینه ده او ډیره بهتره ده د وطنوالو لپاره چې انشاءالله اکثریت مشکلات به دلته حل کیږي موږ د افغانستان په سطح باندې صحي مشکلات لرو خو الحمدلله د امارت اسلامي د راتګ سره دغه مشکلات درته وایم چې 100% حل شوي دي فعلاً دغه څلور شپېته سلایس سی ټی سکن چې دی د جمهوریت په شفخانه کې البته په دولتي سکتور کې د ملکی بخش دا یوازینی سی ټی سکن دی چې په دې لوړ سلایس باندې موږ لرو دلته الحمدلله تر اوسه پورې دغه معاینات چې دلته اجرا کیږي هغه خو سی ټی سکن د برین دی او سی ټی سکن د چست دپاره دی چې په هغه صورت کې چې کتلات یا انفیکشنز پکې هغه نه وي انوالو نه وي دلته موږ چې کو سی ټی سکن کیو بی او ټول هغه آر ټی ای کیسونه چې دي دلته اجرا کیږي د اونکولوژي یا د سرطاني ناروغي څنګه ده چې موږ په سرطاني ناروغي څنګه کې تقریبا شپږ پنځوس بستر لرو چې د شپږ پنځوس بسترو کې تقریبا شل بستر جراحي اونکولوژي دي او درې بستر د اطفال لپاره دي او دیرش بستر چې دي هغه داخله اونکولوژي دي عملا ما شما میبینیم که یکی از نرسا به خاطر آماده کردن ادویه کیمو بر مریض در این اتاق تحت ماشین سیفتی کابینت که وظیفه ماشین سیفتی کابینت دی است که اپا فلتر داره و گازات مزره که از دوای سایت توکسیک در اینجا باقی میمونه ای را از طریق از او به بیرون انتقال میکنه که به خاطر مسئولیت پرسونل و بعد از این ما دوا را برای مریضای خود تطبیق میکنیم که کدام مشکلات متوجه پرسونل صحی نباشد. اکثر مریضایی که در اینجا مراجعه میکنن قبلا در پاکستان و هند و یا برای تداوی میرفتن خوشبختانه که فعلا در این وطن امکانات فراهم شده اینجا دیپارتمنت اطفال بخش اونکولوژی شفاخانه جمهوریت است و تمام مریضایی که در اینجا داخل بستر میشه خدماتی که برای ازی عرضه میشه مطابق به معیارات قبول شده جهانی است گوالار حوار غرون از مونگ دا مشهدونو ما و شما فعلا در سرویس جرایی بخش آنکولوژی قرار داریم و این سرویس آنکولوژی 20 بستر داره عملیات خانه است اتاق پروسیجر است دیپارتمنت فارماسی در اینجا است در افغانستان اسلامی امارت در عام روغتیا وزارت تل حتی کرده چه در روغتونون لپاره اغا کم ورد درمل
د ناروغانو لپاره چې دي هغه په وخت او زمان سره لیست مونږ ورته ترتیبو او عام روغتیا وزارت ته لیږو. د یغې لیست پر بنسټ باندې د عام روغتیا وزارت په وخت او زمان سره هغه دواګانې را اکمالوي. مونږ ته درمل مونږ تقریبا په 80% هل 80% درمل ناروغان ته په وړیا شکل باندې د ډاکټر د هدایت سره سم ورویشو. بخش سرویس جراحی آنکولوژی طبقه اوناس دیگه است و روبروی ما عملیات خانه است و اتاق ریکوری است. مرینی پلوشی مونتیج حالا شفخانه جمعیت امکانات را که برما ساختن در بخش تلیمیدیسان که برای یک سیستم کاملا جدید است که ما دو کامپیوتر داریم. یکی کامپیوتر است که کلینیک سایت است که بخش کلینیک است که بخش مریض میشه که جای دکتر صاحب چپرکت بستر مریض است براشون مریض میباشه و تمام این وسایل توسط USB در دیوایس وصل میشن. کامپیوتر که کانسلتانت یا جناب مقابل ترینر یا استاد که از او میخواین مشوره بگیرن نظر بگیرن به او وصل میشه. استتسکوپ ما هست به شکل USB است که USB از این دیوایس وصل میشه. زمانی که استتسکوپ از قلب مریض بان ضربانش میخواین احساس کنن در کمپیوتر موازی براش نشان میده توسط لاود سپیکر صدا رو بر ما انعکاس میده و جناب مقابل کمپیوتر که کانسلتانت یا ترینر که موجود است برام او رو میبینن. این ملتی کامره است، ملتیپل کامره است که تمام چندین کامره با هی وصل میشه که سکوب به خاطر گوش استفاده میشه، این به خاطر معاینات چشم استفاده میشه، این به خاطر معایناتی که داخل گلون میشه، داخل گلون پایپ تو میشه، این بخش معاینات تلویزیونی بخش ایکو است، یک بخش کلونوسکوپ است که این پیشن مانیتور با توسط USB مثل وسایل دیگه در کامپیوتر وصل میشه که شکل دکتر که در جناب مقابل است که میخواد برام مشوره بده و شکل نرمال خودشان عادی میدونن معاینات گراف قلب شه مثلا ضربان قلب و اکسیژن شه فشار شه ببینن. اینجا داریم بخش دنتال کامره، داریم بخش کامره به خاطر دندان است. ما مریض از اینجا ضرورت به این نیست که خارج از کشور بره. مریض از اینجا ما که دکتر صاحبایی که در خارج از کشور هستن کشورهای خارجی ارتباط است و مهنگی جریان داره از طرف وزارت صحت عامه، از اینجا میتونن به شکل مستقیم با دکتر صاحبای خارج از کشور وصل شه راحت از این کابل پاداس بیارم. اوس مهال چې دی په افغانستان کې ډېر صحیح برخو کې ډېر کار شوی دی او دې شفاخانه کې چې دی د هر هغه وسایل چې پخوانه اوس هر څه وسایل شته دی هغه هیوادوال چې پاکستان ته یا نور هیوادونو ته ځي د تداوی لپاره نو اوس دې نه ځي خپل هیواد کې د تداوی وکړي. وقت تخصص تر از کشورهای خارجي پناز دی نه ستک ما مثلا د جای بریم کنه خودم زبان میفهمیم د پاکستان یا مثلا هند هم پول گزاف مصرف میکنیم اونجا هم مثلا بین خوف و رجام منای مریض ما خوب میشن هم میشن خوب مصرف زیاد مسافری ولی اینجا الحمدلله در کشور خود ما ای احساس مسافری رو نمیکنیم چرا کشور خود ماست خانه ماست دیگه اینجا نو خلق و تمیدای و دونه پیغان ده تی خلق و ایواد تلانی چی خلق و اغتا که قدر وکی و دی خپل اغتا ایواد تا قدر نور بود فازل دی خیلتا مخد دکتران سی خد اغتا شفاخانه ده مرینی پلوشی مونتی جد همتنو گا
گوالاری حواری غرون از مونگ دا که دا امارت مشران دی او که دلی کم ڈاکٹر صاحبان سی کم دی اغا سی کم کار کی دا هر چا سره یو وطنی درد ور سره دی یو وطنی احساس ور سره دی نو دا اغا وطنی احساس و درد پا اساس باندی موږ انشاءالله پا پر اطمینان باندی ور تویلی سو سی چومره یعنی که دا یو مریض زدا پیکر کوم سی دا یو مریض دا یو ڈاکٹر پا وینو غشو باندی شو سیم انشاءالله و تعالی زو پیکر نکوم سی ڈاکٹر بیزینی و سپاموی تر ډیر اندازې پورې یو هغه څه دی چې موږ یې د باندې وینو یو هغه څه چې په داخل کې ډاکټران انشاءالله تعالی په پوره اندازه باندې همکار دي همدرد دي زړسواند دي نو موږ په پوره اندازه باندې ډاډ ورکولی سو انشاءالله خدمت یې کوو. قدرمن لیدونکو، دا و د جمهوریت روغتون څخه اندک او کم معلومات چې موږ تاسو ته وړاندې کړل. ډېر خدمتونه ډېر خدمات لري، ډېری کړنې دوی په ورځ کې سرته رسوي تر څو زموږ هیوادوال شفا ترلاسه کړي او روغ شي. موږ د جمهوریت روغتون د ریفورم طرحه د کابینې څخه تصویب کړه. د دې طرحې سره موږ کولی شو چې د جمهوریت روغتون داسې یو معیاري او ماډل روغتون جوړ کړو چې نور هیوادوال د هیواد څخه بهر درملنې ته اړتیا ونه لري او بهر لاړ نه شي. یوازې د جمهوریت روغتون نه بلکې د کابل هغه ټول تخصصي او سالسي روغتونونه چې دلته موږ هیوادوال ته پکې خدمات وړاندې کوو، په دې کې به ټولې هغه څانګې فعالېږي چې دلته د خلکو ورته اړتیا ده. کومې څانګې چې غیر فعالې وي هغه هم فعالې شوې دي او زموږ پلان همدا ده چې په داخل د هیواد کې موږ یو خودکفا روغتي خدمات ولرو. درنو لیدونکو، موږ د وزیر محمد اکبر خان روغتون ته راغلي او د دې روغتون له کړنو او خدمتونو څخه به معلومات تر پرونه مه هیروئ. ته پایه مو ملتیا وکړئ. وزیر اکبر خان روغتون سی په مختلفو څانګو کې وطنوالو ته خدمت وړاندې کوي، چې له هغه جملې نه د اورتوپیدي مریضان د افغانستان له ګوټ ګوټ نه او ټولو ولایتو نه د اورتوپیدي مریضان دلته مراجعه کوي، یعنې دلته تداوي کېږي. همچنان د داخلي عمومي مریضان او همدارنګه د جراحي عمومي مریضان دلته موږ بخښونه لرو، همدارنګه زنانه او مردانه فیزیوتراپي کلینیک هم موږ لرو. دا هم د وزیر اکبر خان روغتون کې په داخل کې خدمات وړاندې کوي. ټول هغه عاجل مریضان که هغه ټکر واقعات وي که هغه د جنگ واقعات وي، عاجل بخش ته اول راځي. عاجل بخش کې هلته کنټرول کېږي، هغه ابتدایي خدمات یې په عاجل بخش کې کېږي او بیا وروسته واډو ته انتقالېږي او کوم مریضان چې عملیات قابل هغه عملیات کېږي او کوم چې عملیات نه لري محافظانه تداوي ورته کېږي هغه په واډو کې. داریم برادرم هست نمیشه خانه وزیر اکبر خان فعلا داخل بستر است. دیگه از دواخانه از دکتر صاحبان رضایت خاص داریم. دیگه چیزی که تداوی از دستشون میخ بیچارا اجرا میکنن. دیگه از خوش هستیم ازشون. دیگه برادرمون در شعبه آی سی اوست فعلا دیگه زیر مراقبت است. دیگه ما ازشون خوش هستیم از دکتر صاحبا فعلا تداویشون دیگه 100% پیش میره خوب هستن. دیگه رناوی مشندل د وحدت پر فکرونو تنزمنی ستڑی لاری موہلی تر مزلونو سرشار پا قربان یو دے دن غیرت موتا دے این امی مشکلی ما دا پاکستان حال میں شد الحمدللہ علی انجا حال شد ما شکر گزار استیم از تمام پرسنل محمد وزیر اکبر خان خصوصا دے امارت اسلامی چخا دیر مننه کوم. الله تعالی دی دوی ته همداسې کامیاب لري. خدای دې په هر عرصه کې دوی ته کامیابي ورته ورکړي او خصوصا د
طبابت عرصه شده ده یو هم ثواب ده هم خرما ده زه ده یو دوی نه درخواست کوم چې زمونږ د صحیح ټیمونه دوی قوي کړي نورم او دغه صحیح بخش نورم نور قوي شي تر څو د مونږ د داخلي مریضان خارج ته لاړ نه شي. مرنی پلوشی مونت جد ہمتنو گوالار ہوار غرناز مند مشہدنو رناوی مشند لے د وحدت پر پکرنو ستنز منی ستڑی لاری موہلی تر از یاد هم اگه می خدماتی که از دوا از بنداش و پلاسر یا که با ما استفاده شد طبعا کل شرط چی بودن را یکا وعده او هواده لست رو کل آگان و اولاد و برق منده وطن ده وطن ده وطن ده او وطن ده هر زخت لری پزڑنو کی جون دن مپری آباد دے ہیواد دے ہیواد دے ہیواد دے او ہیواد دے لست روح کل آگانو او یادنو برق مند وطن دے وطن دے وطن دے او وطن دے مازل روح سپینا فکر مند هم د حالو خوشبین و مستقبل د پنسرت د دی پامول تجرات په دغه خدماتو کې راغلي دي. د غولو جملې څخه یو هم د رادیو پلوروسکوپ ماشین عیارول دي چې دا یو غټ دستاور دی اورتوپیدي مریضانو لپاره، او دوهم د کلچر بخش فعاله کول دي چې دا د میکروب هغه کوم میکروب ضد دواګانې چې کېږي مریضانو ته ورکول کېږي، د هغو نویت معلوموي چې کومه دوا په کوم مریض سره مناسبه ده. مخکې له دې چې دوا شروع شي دغه معاینات ورته اجرا کېږي، چې دا هم یو ښه لاسته راوړنه ده چې دا کلچر بخش ماشین موږ فعاله کړو. او هم همدارنګه موږ د زنانو لپاره مستقل کتنځی او پی ډي کلینک جوړ کړو چې هغه هم موږ تا کړ چې د زنانو مشکل حل شي. قدر من لیدونکو داوه دی وزیر محمد اکبر خان دی روختون پاړه و کوچنی برخه معلومات چې تاسو ته مو وړاندې کړل که دا شدیدی روختون ټولې کړنې په څو خپرونو کې هم وړاندې نشي. لست روخ کلا گانو او یادو برخ مند وطن دی وطن دی وطن دی او وطن اسلامی مرد دی حکیم دو څخه وړاندې نږدې 40% ساحه داسې پرېښودل شوی وه چې هلته هیڅ روغتي خدمات نه ول، خلک د روغتي خدمات څخه محروم ول. اوس موږ غواړو چې په در روان کال کې 609 روغتي مراکز په دغه ساحاتو کې جوړ کړو. همدا ډول موږ هغه څانګې چې دلته په هیواد کې ورته اړتیا ده لکه د سرطان د ناروغانو درملنې لپاره، موږ د جمهوریت روغتون د ریفورم طرحه د کابینې څخه تصویب کړه. د دې طرحې سره موږ کولی شو چې د جمهوریت روغتون داسې یو معیاري او ماډل روغتون جوړ کړو چې نور هیوادوال د هیواد څخه بهر درملنې ته اړتیا ونه لري او بهر لاړ نه شي. یوازې د جمهوریت روغتون نه بلکې د کابل هغه ټول تخصصي او سالسي روغتونونه چې دلته موږ هیوادوال ته پکې خدمات وړاندې کوو، په دې کې به ټولې هغه څانګې فعالېږي چې دلته د خلکو ورته اړتیا ده. کومې څانګې چې غیر فعالې وي هغه هم فعالې شوې دي. او زموږ پلان همدا ده چې په داخل د هیواد کې موږ یو خودکفا روغتي خدمات ولرو. بیننده های عزیز، این بود برنامه آینه شهر مختص به وزارت صحت عامه و کارکردهای شفاخانه های دولتی. برنامه یکشنبه دیگر ما نیز در رابطه به صحت عامه ادامه داره که تقدیمتون خواهد شد. تا برنامه بعد، بدرود. وطن دی، وطن دی، وطن دی، وطن دی.